د انسانیت تذلیل صحیح چې پښین په پیراګیر او ټکوا نو پد کې د انتقام جذبه پیدا شي. زب وزم یو پټری پل بس کم ماما کاکا ترو تا ورکړیم زو پی غرکړیم وهلیم. یو زما یو مؤدبانه گزارش ته هر ډرګ رهب سنټر تا چې د لاټ پیار سره ایکسپنسیو دور دې نه رسی خو پوټ پیکیج نشي پرووایډ کولې ورته نشي ورکولې نو برای مهرباني پخه تندی سره ورته پیش راشه. الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سر ریاض خان محسود هم چې کم دے دا اولنے کمشنرو چې کم مخامخ مونږ ته غازیان نست جی دا خطاب د غازیانو دی جی دا تاسو ته چې کم دے کمشنر پشاور ریاض خان محسود درکړی دی جی نو هغه چې کم دے دے حوالے سره تقریبا 1200 1400 دا کم غازیان چې دی هغه دا رخصتم ک او هغه کې چې کم دے یو دوا کوالیفایډ وو اگی تا چکم دے دا نوکرے اڈرونم ملو شو سرکاری پکے چکم دے نوکرانم شو بعض ملگر و پینزہ کال بعد یا اشپک کال بعد یا دا سلس کال بعد چکم دے خپلو پلارانو سرا میندو سرا خویندو سرا رشتہ دارانو سرا چکم دے ملو شو بدے کی چکم بیا غٹا ہسا ہوا آ چکم انٹرنیشنل چیف جرنلسٹ بیرسٹر سر یوسف جان عثمانزئی صاحب دے دا حغیم پکے ڈیرا لوئے حصہ دا اور ڈیرا غٹا برخ ہے دا پکے بیا د حقین علاوه چې کم پی آر او کمشنر صاحب دی فیروشاه مومن صاحب هغه پکې یو ډېره لویه حصه اخیستې ده. نو زه د دې ویډیو په وساطت باندې چې کوم دی کمشنر پشاور ریاض خان محسود صاحب تاسو ته اپیل دی جی بیرسٹر سر یوسف جان عثمانزئی صاحب ته اپیل دی او پی اے فیروشاه صاحب ته اپیل دی که کېدیم شو دا خپل مایک دا کیمرا او دا فیسیلیټیز چې کم دی تاسو لګ دی خو هم روړی چې د دې حالم کم دی تاسو خبر را خبر شي. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. لخپل تعارف جی زما رفیع الله نوم دی د تنګي علاقې اوسیدونکی ما او دلته کې حمایت به سره کینو پاسو به سره دلته ډیوټي هم کو سر ډیوټي دلته تاسو جی دلته کې زموږ د ډیوټي د چې کونسلنګ دی دا دلته چې دا کم پیشنټ دی دوی ته مطلب سیدھا لارہ خود دلی بیا منظن خود دلی ایمان مفصل ایمان مجمل مکمل لکا نیم مولا ثابت اخلاق چکم دے ثابت اسلام چکم دے اگے تر اڑول دی دا کنا او جی بس تقریبا دے زنا چوزی نیم مولا وی تقریبا نیم مولا وی موږ تاسو ډېره زیاته شکریہ ادا کوم یې دا حمایت الله صاحب ډېره زیاته شکریہ ادا کوم کمکاري صاحب هم لاړو چې تاسو موږ ته مطلب دا دې مصروفیات باوجود ټیم راکو. بسم الله الرحمن الرحیم. اول خو تاسو شکریہ ادا کوم چې دومره تاسو موږ لاړو ټیم راکو موږ سره دومره د خپل انجنیری مشال ویل پیر ټرست را سره شیر کو او په دې باره کې زموږ ورونه چې کوم دی دا ټول دی الحمدلله حمایت به چې کوم دی د دې سر چې کوم دی دغه دې ایم ډی دی دوی موږ شیر په سره تعلق ساتم زمانی سی بولانه مله دوی سره زه په دې ویلفیئر ٹرسٹ کې چې کوم دی نو د حیثیت یو ډاکټر کار کوم چې مثال لکه فرض که کوم مریضان دي د راځي دوی سره ډېر زیات خرابي لکه نشه مثلا خراب کړي یا انجکټیبل پکې ډېر داسې وي چې دغه یو هغې سره موږ په دې کتابونو مکمل بي سره تعاون کوو وار سره پکې هر څه انشاءالله به کوو ولې زموږ د خپل اداره ده او دا کامیابول به غواړو انشاءالله. ډاکټر صاحب پوښتنه لرم دا عام مریض مطلب ٹریټمنټ کول دغه سره مطلب ناسته پاسته کول هغه نه تپوس کول او داسې قسم مریض سره دغه لږ فرق واضح کوي. یره چې دا خو د منشیات مریضان دي دوی خو د ډیسیبل قسم لا لیونتوب پکې وي لیونتوب مریض سره چې کوم دی نو دوی سره چې کوم دی زموږ یو رویه ده عام پیشنټ سره بل رویه دوی خپل ال نشوي دوی داسې راشي لکه فرض کچې سړی ودر راشي نو چې اوږده طریقې نو همه خاصه خو به کول غواړي نو دوی سره موږ رویه دا ساتو چې دوی زموږ دوستانه ماحول ورکو دوی دوستانه ماحول چې موږ سره برابر شي نو هغې په وجه باندې مونږ دوی موږ ته غونډ د زړه حال وو چې یاره مونږ داسې یو داسې یو دې اختیارې کوو دې تیارې دا شو دې رڼا ته ورسېدو په دې طریقه را رسېدو الله کې بانه چې کوم دی نو مونږ یو نور کارونه د الله دي جوړول م الله کوي نه جوړ کول م الله کوي خو مونږ ته ټریټ کوو انشاءالله میډیسن ورته ټریټ کوو هغې سره دوی بیا کامیاب انشاءالله. د دې ټریټمنټ څه طریقه کار ویجي د دې ټریټمنټ داسې دي لکه فرض کا ریلاکس کې بیچ کم دی پراته دي لکه فرسٹ ایډ کې چې کم دی لکه دوی ته مونږ دغه کوو لکه یو سیز نه په بل سیز اړول دي لکه فرض کا دوی ته مونږ میډیسن داسې یوز کوو چې لکه ټرانکولیزم ورته ورکوو په وجه دې چې دوی دغه شي الریډي دی دغه خپل ماحول نه دی محل ته راوړي دوی کې وجود کې دردونه پیدا کیږي چې کوم شي دوی کړی خو دوی نه ملایږي
داغی من پین کلر ولا ورته و هو جدي چر دينا مساله لا پین کې وجود دردونه نه کوي ډاکټر صاحب چرته داسې مریض پکې راغلی دی چې هغه مطلب تاسو هغه ټایم اټ از هارډ شو ایزي مطلب دا چېر دی پیشنټ ته چې کوم دی زنن ستې کې کوم ځکه چې دا خو ډېر د ګندونو مطلب دا کوړو دغه نه راغلی وي نه شي نه دا خو انساني هغه دی دې کې مونږ داسې نه شو کولی دا زمونږ د بچو په ځای دي د پلارانو په ځای پکې تاسو لیدل شته پکې د وروڼو په ځای پکې شته د بچي په ځای پکې شته دوی د هر څومره ګنده وي څومره دغه خو انشاءالله چې دې ماحول ته چې راشي نو مونږ عزت ورکړی دی داسې نه چې مونږ به دوی ته وایو چې ته مردار یې تا نه مینځي مونږ نه شو کولی نه نه داسې مونږ نه شو کولی دا چې مونږ دوی ټوټ کوو دوی به زمونږ د خپلو اخلاقو نه متاثر کېږي هله دې ماحول ته راځي داسې ماحول ته نه شي راتلی دوی دا ادارو نم کو دخخ والا کو تو کسانو نم کو چیرہ زمو سره دی کی تاونی کی بہت زیادہ چې لکه فرس کا زمو یو فیشن رو بس نو دا وی د کور حالت چې مونږ مونږ دی له مو سبزی او سو ډوړې ورولې گو دوی دون حالت خراب یا نو مونږ چې مو سره دی په کار چې ډونیشن مو طرف شي نو زم شه دی کامیابی به یې لگا السلام علیکم جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ لخبل تعارف د ټول ناول خو زه ستاسو ډیر شکریہ تا کوم چې د پی خبر د سره په دومره لنډ تنگ وخت کې مونږ ته تاسو ټایم راکو څنګه چې تاسو وی ک ایم ڈی وته ویل کیږي ک چیرمین ویل کیږي زه خپل ځان ته د نیو مشال ویلفیر ارګنایزیشن اینڈ ڈرگ ریهیبلیټیشن سنټر یو خدمتگار ویم مونږ راوتی د خدمت په توګه څنګه چې د علاقې د خلکو نه پټه نه ده چې زما فیملی بیک گراؤنڈ یو مهذب فیملی سره تعلق ساتم خپل مدارس هم دي د وفاق المدارس نه رجسٹرڈ او خو چونکې مونږ لږ شان دغه د وجې نه لږ سایډ ته پاتې یو د دغې سیز نه ما سوچ وکړ چې یاره ولې زما پلار زما ورور زمونږ سره په مدارسو کې ډیر اساتذه کرام د خلکو اصلاح د علم په روشنۍ کې کوي نو آیا زه ولې نه د معاشره ته یو پالش نوجوانان ورکم او د ډیرانونو نه روچت کما او د زندگی ورته حسینه کې اقدام دغه زمونږ یو لنډ شانتي کې تعارف ته نو که تاسو څه کوشتنی کولی شئ مننه حمایت الله صاحب ډیر مننه د قابل او د ستاینې لایق کیږي او الله تعالی دې تاسو دومره قدر وکړي سمره تاسو زمونږ قدر وکړي او تاسو مطلب مونږ ته بلنه راکا ډیره مهرباني جی پښتنه دالرمه دا سنټر چې کوم دی تاسو کله نه سٹارټ کړی دی دا سنټر خو تقریبا شپږو میاشتې کېږي خو په دې کې زما په خیال د میډیا په وساتت سره د مشال ویلفیر ارګنایزیشن د اواز د اوچتولو تاسو لومبني خلک یې د ټولو نه اول زمونږ سوچ صرف اور صرف دا و چې یره کومنګا په میډیا باندې خپل سنټر راوړو یا په دې کې لکه دا پیشنټ زه په یو سنټر باندې هم ګوتې نه اوچتوم زه به اوورال خبر وکم چې کوم ایم ڈیز دي مینیجنګ ډایرکټرز دي چونکی په دې ډیپارټمنټ کې مینیجنګ ډایرکټر نه زما په خیال سی ایم دی چیئرمین دی هیډ آف ډیپارټمنټ هیډ آف ډیپارټمنټ د ټولو نه اول دی نظر ثانی وکړي شي چې کم از کم هغه یو ویل ایجوکیټډ خلک وي بعضی خلک د دې قسم خلکو نه کم چې ډرګ اډکشن کې مبتلا دي ډرګ اډکټ دي د دې خلکو نه نفرت دی نه کوي بعضی کم ظرف خلک د نشې سړی نه نفرت کوي حالانکه نشه ده د نشې نه نفرت پکار دی دې چې کم اډکشن کې مبتلا دی د اغسیز نه نفرت پکار دی سمر چی لکه د اردو یو محاوره د چمار سے نہیں پیار سے سمرم چی کمپلینٹس راضی ماتا سمرم چی ز انٹروگیٹ کو ما یو پیشنٹ بچی اچانک اخلی کمزے کی اخلی د چوجر کی اس کی کمزے کی اس کی ولی اس کی دا ٹول انٹروگیشن چی کل منگا اخلو او بیاغت کم چی د سیکنڈ ون لکه د پدویما پیرا باند علاج لرازی نو اغه ته وی چی تڑم ویزل سره ٹھیک ولی نشوی نو دا هغه دا خبره ای چې یاره مونږ زمونږ هلته د انسانیت تذلیل شوی دی یو زما یو مؤدبانه گزارش دی هر ډرګ ریهب سنټر ته چې د لاټ پیار سره ایکسپینسیو دور دی نه رسی ښه پوټ پیکیج نشي پرووایډ کولی ورته نشي ورکولی نو برای مهربانی په ښه تندي سره ورته پیش راشه نور دا ډیر نرم دل خلک دی دې کې ډیر قابل خلک دی
انشاءاللہ دا ڈائمنڈز دی خدا بمون تراشو پالش کو معاشرے تب خلق ورکو دغ زما امبیشن دے دغ زما مقصد دے دغ زما سوچ دے چیز پخ طریقے سرا او ډیر پمس احسن طریقے سرا جسمانی علاج ہوں مکم اور روحانی علاج اغبتا اس پتہ لگی چیزوں گا چکم قاری صاحبان دی یا مفتی مولانا محمد عبدالصمد صاحب پشاور کے دا اغی مسجد دے اغی شو زما مشرور محتمم جامعہ مفتاح الجنہ للبنات حضرت مولانا مفتی تسکین اللہ صاحب دے دا اغی پروشنائی کے من چون کے داخل دین طرف تزک مائل کو چی واحد کتا سو وقتی یو خبر کڑی چی یار یو اجڑا ڈاکٹر صاحب خبرو کہ چی اجڑا دین طرف تلاڑو نو زمون پا معاشرہ کے دا خط طرف ترا وستو مین رول چی دے دا دا مہذب خلق دے زکہ چی کل تبلیغ پا اجڑاگانو کی کار اوستنو میں بھی چی پا ڈرگ ایڈکٹ کے با ہم آگے کارو باسی لگیایو منگا صرف دیلار تا جوڑو بل د علاج معالجی خبره ده د فرسٹ ایڈ خبره ده دلته دانی چې په یو انسان چوف واچا و واده نشي نه وویل ټیک ته ته پابندی ورکا دې د بهر ماحول نه بند کا خدا سے بند نه کا چې هغه پکې تنگ کا دلتا هغه په خپل راتلو خ پیمانه کا ته په پراپر طریقې سره تاسو بلی دلی په ویډیو کې پنچ بیک راز ونندې د کراټو کلاسز شتا پی ٹی شتا هر قسم ایکټیویټیز شتا نہ چی دی بس پجیل خانہ کی بندی رورا او پا نخ الوگانو کی ولسلور جگا خوروا کوا او ورکوا و لزر پی وست گورا دا خلق دی خبر شی او دا کنسٹیٹیوشنز فائل کی چی کم پیج دی کنسٹیٹیوشنز دا دی سٹڈی کی این جی او نان گورنمنٹ ارگنائزیشن دے دا یو ارگنائزیشن دے دا بمون پا شریک ہو چتاو او دا ارگنائزیشن نہ دے دا یو سوچ دے ارگنائزیشن بیام کل ختمی دی شی سوچ نشی ختمی دے ان شاء اللہ العزیز زمونگا دقہ کوششو ندی چی معاشرے تخ خلق ورکو بل چی کم آئس ڈرگ ایڈکٹ تے کتا سو کتلی پا مختلف نیوز چینلز باندے چی پا آغی کی خلق راشی او ہوئی چی یرا پلان کی سلور کا سمڑک لل ڈنگری پینزم لکر آغا چی کم آئسولیشن تے لانشی خیالی دنیا تے لانشی دا یو شکی نشدا آئس یو شکی گورا واٹ از آئس دا ٹولن اول خود آئس او ڈیفینیشن پر ایکسپلین اٹ پلیز مون خود صرف آئس آئس او ہیروئن او گولے او انجیکٹیبل یار زخ صرف سوال کو زخ پل ڈسٹرکٹ افسر تا زخ پل اعلی چاروا کو تا پختو کی دتا اگی نہ گختن کوم چ لگ نظر ثانیو کے بل دا کم ڈرگ ریہب سینٹر ایم ڈی چیئرمین آنر بوت ہوئے مالک بوت ہوئے ماں زکه چې هغه د سٹاپ پترو سره ځي چلی هغه دی اول ټیسټ وکړي شي چې آیا دا ډرګ اډیکټ خو نه دی نو که زه په خپله خرابې ما نو په ریکوري کې زه د دنه ګرام آیس کیر کم دوه ګرام آیس ریکوري کې د پیشنټ نه والم نو داسې خو نشم کولی چې په بره چت کې وته زه کینم نو که زه ګوره د پښتو متل دی څه دانی لم دیوي څه جرنده خرابه وه نو دا نه کیږي من خپلم کمزوري خو کوشش هم دا دی منگ پخ سڑی زڑا ور ورزو نن دا یو ڈرگ ایڈکٹ دا آئی سی سر پا بڑا چاڑا دا حضور استو کیے گم نا ورزم ولی کز کا آغا مانا وخی نو خپل کور کی فیملی مڑا گئی نو زا اویلی بلیم دا مخکم ما پس پیچ اس کی ویلی دی چی زا اویلی بلیم زما سینا اویلی بل دا زما سکواڈ اویلی بل دے دا دکانداری نا دا دیکھی بچا سارا بارگیننگ نہ کے چزوے دے پشل داخلوم لس میں پہ خرچہ دا لس پپا دکھی گی یار دا سشو د یو پوډری پشا په هغه کې ته پیسې ګټي چې هغه خپل د دغه محتاج دی د سهارې محتاج دی هم دغه روره سوچ دی هم دغه فکر دی راوتیم سینې مازیری کوشش پکو د اعلی چارواکو نه مونږه غوري فل لکه دا مونږ ختمولې نشو غوري مونږ پکې د خپل وس مطابق په پرسنټیج لیول سره کار کوو ریکوري بل پیشنټ په سلو کې ټول شل نه راځي واپس ډرګ اډیکشن طرف ته ولزي ماحول ایزیلی رو را پا 300 روپے گرام خرسی گی اس آئیس دے سشے آئیس دے کے آئیس تا دے کے گورا دا پا ٹخنیوہ تا وئی کس پینا خورے آپا کی وئی اچھائی چینا سالٹ پا کیا چھائی پتا خو گنس کی اسم دا شیز دا کفیورم ملو شی دا شیز غلط تے رو را خو لکا تا باندے پا کے نور نور سس کی رو را بل پا اورل کے مالا پیشنٹس را لل تا سو پا ڈاکٹر سے کوئسچنو کو یار دا سے قسم خلق تا سنگا ہینڈل گئے